دكتور سيب، ده التخليق او التحقيق ترمنزه السفر دکه د دنیا خو یو رښتم د بلې نه تینو ځان نشي خلاصول کنه خو د دوی رښتې ډېر نږدې نږدې نه دي تحقیق متقاضی دي چې تخلیق دی یو طرف ته کې خود بشي که تخلیق پاږي کې اثر انداز کیږي نو بیا غیر جانبدار نتیجې مونږ نشو حاصلولې جی جی تحقیق دار کنه چې زده لټونو کم زده وګرځم او زده د هغه حقیقتونو د مخ نه هغه گردونه لري کوم چې حالاتو په خورې کړې دي یا هغه حقایق دي مخې ترا ولم چې تر اوسه پورې پټ وو او په دې نوې ماحول کې داسې ذرایع پیدا شوې چې دا غي پټ پاتې کېدل کې نقصان دي نو هغه مخې ترا وستل دي یا داسې اړخونه چې نور خو ښکارو خو ځینې اړخونه پټ وو نو کدا مونږ په تخلیقي توان سره کو کنه نو حقیقت به یو شانتی یو تخلیق به بل شانتی پیش کړي نو دغه کې مونږ ویو کنه چې د دواړو کار جدا جدا دي نو تحقیق خالصتا علمی حواله ده او په تخلیق کې چې نو الهام امرازي احساسات امرازي کیفیت امرازي نور تجربه امرازي په تحقیق کې مبالغه نشي کېده هغه کې کوم مبالغه شو نو تحقیق د تحقیق روح به مجروح شي بلکې ختم بشي او په تخلیق کې مبالغه کېد شي کنه په تخلیق کې یو څه نو د خاص د پاره چې نو مبالغه کېد شي نو دغه بلا مبالغه صنفته او د مبالغه بوج نشه برداشت کولی تحقیق تحقیق سیړنه او تخلیق هر قسم بوج برداشت کولی شي زیات وسی دی یو فایده شته چې کوم بعد خلک خو چې کم تخلیق کار دی نو هغه تحقیق نشي کولی زمونږ تجربه دار چې کم کسان تخلیق کار دي نو د هغوی خو تجربه د تخلیق شته کنه نو هغوی چې کم کسان په لس قدمه کې هغه منزل راسره کوي دوی په یو ګام کې را لاندې کوي خو کو تخلیق په هاوی نه وي صرف هغه توانایي وسري کنه او طریقه کار تحقیقي